عبدالسلام حنیفی وای د رغنیزو پروژو چارې چټکې کړې. د طالبانو حکومت اقتصادي کمیسیون پریکړه کړې چې د ټولو سوداګرو مهمو ستونزو په هیواد کې د رغنیزو پروژو د چارو چټکتیا ته ځانګړې پاملرنه وشي. د نیوز پرېشن لیدونکو السلام علیکم، ستړی مشئ، په موکړه تازه او مهم خبر ته. د ارګ له لورې په خپره شوې خبرپڼه کې ویل شوي چې د طالبانو د حکومت د رئیس الوزرا دویم مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي چې د اقتصادي کمیسیون مشري په غړه لري، تېره ورځ ناوخته یې د یو شمېر سکتوري وزارتونو او پانګوالو سره په لیدنه کې د سوداګرو وروستیو ستونزو او په دې برخه کې د اغېزمنو ګامونو خبره کړې. د خبر ځای په حواله ښاغلي حنیفي ټول هغه وزارتونو ته چې د رغنیزو پروژو په تطبیق کې ونډه لري دنده سپرلې، تر څو د دې پروژو چارو ته چټکتیا ورکړي. د خپره شوې خبرپاڼې پر بنسټ پریکړه شوې چې په هلمند او کندهار کې د کجکي بند د ژر رغېدو لپاره د ټول هغه الکترونیکي توکي چې ورته اړتیا ده له پیرودلو وروسته ژر تر ژره واستول شي. دا ناسته داسې مهال کېږي چې مخکې له دې یو شمېر سوداګرو او پانګوالو د خپلو چارو په وړاندې د ګڼو ستونزې خبرې کړې وې. لیدونکو، له ملتیا مننه. لامهم الشه.